السلام علیکم و رحمت الله برکاتو. شمس مزدی مسعودی یوټیوب چینل ته خر اغلاس. ګران دوستانو، د ترمیم بخش په ډیر ښه طریقې سره درته اپلوډ شو. نن غواړم چې د پروګرام بخش درته شروع کمه. لومړی باید موږ تاسو پروګرام وپیژنو چې پروګرام څه شته وایي. هغه عامل سیستم یا نرم غالی چې په پښتو کې ورته وایي چې موبایل پر مخ کار کوي، عبارت تله پروګرام څخه. لکه څنګه چې کمپیوټر بغیر د وینډوز څخه کار نه کوي، همداسې موبایل هم بدون د پروګرام څخه کار نه کوي. نو موږ موبایل ولې پروګراموو؟ څه حاجت ته ضرورت شی ده؟ نو د دې دپاره پنځه آپشنونه دلته دي چې دا موبایل باید ولې پروګرام شي. لومړی، په هغه وخت کې موبایل پروګرامیږي چې کله موبایل بیخي پروګرام د لاسه ورکړی وي، رایټ یا نرم ابزار چې دا خراب شوی وي، او یا هم بیټرۍ د چلانېدو په وخت کې ترې ایستل شوی وي. یعنې تاسو موبایل ګل کړی نه وي، اما بیټرۍ هم ترې ایستلې، په دې وخت کې څه شی کوي؟ پروګرام د لاسه ورکوي موبایل. او بل چې دا کله چې غواړو د یوې موبایل ورژن یې پورته یوسو، نو ورژن د پورته بول دپاره باید شی وکړو موبایل پروګرام کو، تر څو ورژن یې پورته شي. بل چې دا مثال بعض وخت پارسي ژبې ته ضرورت لري یا پښتو ژبې ته ضرورت لري. بعض موبایلونه چې پارسي یا پښتو ژبه نه لري، نو تاسو یې پروګراموئ. پروګرام دې دپاره کیږي چې کوم فایل پرې وویل شي، نو د هغې د طریقه تاسو کولی شئ چې هغې موبایل ژبه څنګه کوي تغیر یې کوي. او بل چې دا بعض موبایلونه کوډونه اخلي، تاسو به ریسټوروئ، اما دا موبایل به ریسټور نه اخلي. نو که ریسټور چیرته نه اخلي، تاسو اړ یاستئ تر څو خپل موبایل ریسټور کوي. او بل چې دا بعضې موبایلونه دي ګیمونه شان پکې ورکیږي، نو تاسو به څه کوئ؟ د هغې دپاره به هم پروګرام استعمالوئ. چې د پروګرام په کولو سره تاسو کولای شئ هغه کوم ګیمونه شیان چې لاسه ورکړي وي بیا لاسته راوړئ. نو کله چې پروګرام کوو، موږ څه شي ته ضرورت لرو؟ څه شی باید د ځان سره ولرو؟ لومړی، ګران دوستانو، تاسو باید کمپیوټر ولرئ. دویم، چې دا باکس ولرئ. کوم باکس؟ چې دا پروګرام باکسونه دي، لکه د نوکیا باکسونه چې د ایټف دي، زایټریکس دي، د سامسنګ دپاره، او داسې نور باکسونه چې دي کوم چې د استعمال وړ دي پروګرام دپاره، تاسو باید هغه ولرئ. او که چیرته نه وي، بیا د هغې نه بغیر نه وصلیږئ. د کوم سافټویر چې تاسو انسټال کړی وي، هغه سره تاسو نشئ کولی چې وصل شئ، کمپیوټر مې نه وصلیږي. بل چې دی فلاش کیبل تاسو باید ولرئ. صحیح ده، فلاش کیبل ډیر مهم ده. په فلاش کیبل ګران دوستانو بیا دوه رقمه دي، یو چې دی نوکیا دپاره دی، یو د سامسنګ دپاره دی. فلاش کیبل په دې معنی د پروګرام کیبل. تاسو باید پروګرام دپاره کیبل ولرئ، تر څو باکس او موبایل سره وصل کوي، او کمپیوټر یا موبایل سره وصل کوي. بل د پروګرام دپاره تاسو باید فایلونه ولرئ. سمه ده، که فایلونه ونه لرئ، بیا تاسو پروګرام نشئ کولای. او بل د پروګرام دپاره ډرایور ولرئ. مثال د نوکیا ډرایور دی، او داسې د نورو ډرایور دی، د سامسنګ ډرایور دی. خو کوم موبایل چې دغه دپاره تاسو باید ډرایور ولرئ. او که چیرته ډرایور نه وي، بیا موبایل نه وصلیږي. لکه تاسو چې په ویډیو کې ګورئ، نوکیا او سامسنګ ډرایور دی، او چینان دپاره ډرایور دی. داسې باید تاسو ډرایور ولرئ د کمپیوټرو دپاره، تر څو موبایل او کمپیوټر وصل شي. او د موبایل او کمپیوټر ترمنځ دویمه رابطه چې دا لومړی کیبل کیبل ده، دویم ډرایور ده. یعنې که تاسو کیبل هم جوړ وي، او ډرایور ونه لرې، موبایل به نه اخلي. نو ډرایور باید ناسپ وي. او بل داس ده چې روغ کیبل باید تاسو ولرئ. یعنې که ډرایور ناسپ هم وي، تاسو موبایل به نه اخلي، ځکه هلته مو کیبل خراب وي.
نو همیشه به کوشش کوئ چې د پروګرام پر مهال د ډیټا انتقالوونکي کیبل څخه استفاده وکئ او خراب کیبلونه استعمال نه کئ. نو ګران دوستانو، پروګرام ډیر مهم درس ده، تاسو باید په ډیر ښه شکل سره وګورئ او ویډیو به سکیپ کوئ نه، ځکه که چیرته ویډیو سکیپ کوي اوس دا م نه وي موبایلونه په ځای د دې چې تاسو یې جوړ کړئ خراب هم وي، ځکه د موبایل بخش ډیر مهم ده. یعنی که چیرته یو د انګلیش حروف هم تاسو نه یې خوادې خوشي، نو کوم موبایل چې دا هغه به خاموش کوئ تاسو. نو کوشش کوئ چې موبایل به کومې ویډیوګانې چې دي دا به ښې دقیقې ګوري تر څو پروګرام ښه زده شي. تر نورو ویډیوګانو پورې الله پامان. انشاءالله راتلونکي ویډیوګانو په باندې به غږیږو چې هغه به د نوکیا موبایلونو پروګرام یا فایلونه د نومونه به وي. نو هیله ده چې موږ یوټیوب چینل به سبسکرایب کړي او ملګرو سره به ویډیو شریکه کړي. تر بیا پورې خدای پامان.